زه یو بېنومه بېعنوانه وجود د خپل شناخت هڅه که وکړمه نو لکه میره کې ټوکېدلې شړشم، لکه د سترګو تویه شوې اوښکه، لکه د ونې رجېدلې پاڼه، لکه ځنګل کې بې وزره مرغی، لکه په شپه کې د کیړي سندره، لکه په خوب کې د چاغلي سلګی، لکه د غره په ویښ کې خښه تیږه، لکه د شمعې خپو کې سوی پتنګ، لکه وریځو په ناکړه ستوري، لکه د چا شاعر نیمګړی غزل، لکه په ځمکه هوار شوی قبر، لکه د درد په غېږ کې پټه څړیکه، لکه په رند باندې